تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین. ما آمدم به داخل سرای شاهزاده و می لازم به دفتر آقای صاحب زیرک سخنگوی اتحادیه صرافان سرای شاهزاده هستم. اصل گپا را باید از زیرک صاحب پرسان بکنیم. حالا در بازار خود دیدین که یک دلار 75 افغانی است. شکر خدا که ارزش پول ما بیشتر شده در مقابل اسعار خارجی به خصوص دلار. زیرک صاحب تشکر از اینکه وقت دادین برام. تشکر سلامت هستی بخیر است شو خدا دیو شو راز بلری بسیار زیاد تشکر زیرک صاحب یگانه دلیل اصلی که از با آمدن حکومت امارت اسلامی در دو سال اولین بار است که پول ما در برابر دلار اقدر ارزش پیدا کرده یعنی در دو سال بسم الله الرحمن الرحیم زه باید عرض درته وکم چې دا د دوو کالو خبره نه ده تقریبا زما د محاسبې له مخې د څلورو پنځو کالو څخه راپه دېخوا اولین ځل دی چې ماشاءالله افغانۍ ډېره قوي کېږي د خارجي اسعارو په وړاندې خاصتا د امریکایي ډالر په مقابل کې دغه دقیقه چې موږ تاسې سره یې شهادت تشریف راوړی دی یو امریکایي ډالر په 15 او یعنی متخه تر شپږ او افغانۍ پورې تبادله کېږي او لا هم کېدای شي د ورځې په جریان کې نرخ نور هم تغییر وکړي او دلیلش د چی است که پایین آمده دلار رازم دی خبرې ته چې عمده دلیل د دې په دې کې دی چې یو خو تاسو به تر معلومه چې پاکستانی کالدار خپل ارزش ډیر د ډالر په مقابل کې ترلاسه کړی دی زموږ د یو تعداد ولایتونو تقریبا د لسو څخه تر دیارلسو ولایتونو د افغانستان لکه مشرقي لکه پک جنوبي لکه جنوب غربي ولایتونه په دې کې د ډیر مودې په دې خو د پاکستانی کالدار سره کار اخیستی دی هغه خلکو په پاکستانی کالدارو کې ډیر تاوانونه وکړل ډیر زیانمن شول ډیر ضرر ولیدل بنا ان هغه خلکو اوس مخه راړول د افغانۍ ته او غواړي د ژوند په ټولو چارو کې په کاروبار کې د افغانۍ څخه استفاده وکړي دا ډیره غټه پروسه ده د دې سره به افغانۍ نور هم قوي سي نور به هم ارزښت لوړ سي او په فزیکي ډول به ډیره چټه سول افغانۍ ځکه به حد زیات پاکستانی کالدار په چلیش کې اوس په تن کې تاسو به تر معلومه ده اوس د هغه ځای به افغانۍ نسی دا ډیر غټه خبره ده یو خبره دوهمه خبره دا ده چې په وروستیو وختونو کې د افغانستان اسلامي امارت د زغالو پر تعرفه باندې په فیټون کې 15 ډالر تخفیف راوستي په محصول کې یعنی په خوا یو تن په 15 ډالر محصول کې دی اوس په دېش د څه مودې را په دې خوا چې دغه پروسه ولاړه وه دا د زغالو انتقالات یا صادرات یو پاته وه دا بیرته شروع سوله و د زغالو کاروباریان هر ورځ مارکیټو ته راځي نږدې خپل ولایتو کې مارکیټو ته ځي افغاني اخلي او دا محصول کې دغه دا پروسه شروع سوله دی دوهم دریم دا د افغانستان بانک یو منظمه پالیسی لري د افغاني د ثبات لپاره د همغه لمخ څخه دوی منظم روان دي او د اسلامي امارت چارواکو هم په ډیرو ولایتونو کې خپل هیوادوالو منډي والا او دکاندارانو او تجارانو ته ویل دي چې تاسو به نور د خارجي کرنسي څخه کار نه اخلي او د خارجي کرنسي پر ځای به د افغاني څخه کار اخلي چې یعنی د دوی دا قوي عزم باعث د دې سو چې افغاني نور هم ثبات پیدا کړي بناً په داسې وخت کې چې افغاني دومره لوړه سوې ده زه غواړم چې ستاسو د نړیوال تلویزیون له لارې ستاسو د اجتماعي نشریاتو له لارې څخه ټولو مسؤولینو څخه غوښتنه وکړم چې په دغسې وخت کې متوجه سي د خوراکي بیو توکو بیو ته د نفتي موادو بیو ته د ګازو او نور هغه مواد ساختماني مواد چې روزمره چې ټول موږ ته په ډالر باندې راته راتلله په ډالر د لیو واته راتلله د هغو نرخ ته توجه وکړي یعنی هغه نرخونه هم باید کنټرول سي هغه نرخونه هم باید ورسره راټیټ سي دا ښه موقع ده بنام په دغه موقع کې دغه موقع څخه په استفاده باندې دغه خواهش هم د ټولو هیوادوالو څخه دي خاصتا د ښاروالۍ څخه او د زیرفت اورګانو څخه بسیار تشکر چه خوب گپای گفتن زیرک صاحب در گذشته خو هر چیزی که قیمت میشد یگانه گپی که بود میگفتن دلار بلند رفت بله چون معاملات ما بیرون از افغانستان با کشورها همسایه یا دورتر از او معاملات ما با دلار است بله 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 اونا خو پیسه ما را نمیشناسن بله بله پیسه ما معامله نمیکنن بالکل هر چیز هر دکاندار پرسان که میگدی که چرا نرخ بلند رفتن میگفتن که ما خو با دلار ما این دلار رو ببین دلار چند شده آلو خو ماشاءالله دلار به حد زد پایین هستن بنا ان توجه باید به انمی نرخا شوه و نرخا باید کنترل تجارای ما بلی. تجارای ما باید کم توجه تجارای ما باید دل بسوزانه در این موقتی زمان که قحطی و قیمتی و مشکلات و بیکاری در افغانستان به حد زیاد است مشکلات اقتصادی داریم دل سر مردم خود بسوزانه کم مفاد کنه ولی کم مفاد کنه با نرخی فعلی دیدای نرخی فعلی دلار باید مواد در بازار عرضه شوه
بسیار تشکر. چه فکر میکنین؟ همه قسم پایین آمده خواد رفت دلار در مقابل پول افغانی یا که پس خواد بالا رفتی؟ این پیشبینیش خو شاید مشکل باشه یا؟ پیشبینی مشکل است ولی اینمی حالت دیده ما پیشبینی کده بودم در وقت که دلار 84 و 83 افغانی بود ما گفتم تا 75 افغانی میه اون پیشبینی تقریبا جای گرفته 75 و 75 و نیم تقریبا نزدیک هستی نر امکان داره یک چند روز در امین نرخ استا شوه ولی باز هم دیگه به طرف خوبی میریم باز هم به طرف خوبی میریم ما پیش بینی میکنیم که انشالله دیگه هم نرخ پایین نرخ دلار پایین میه و این نرخ پایین دلار به نفع ما هستن به شرطی که نرخای مواد خوراکی ارتزاقی نفتی و دیگه هم همراهشان مهار شوه کنترل شوه بسیار تشکر آلیست یعنی پیش بینیش مشکل است اما خبر خوش از زیرک سایبمی است که پول ما دیگه هم در مقابل دلار بلند میره بلند میره بله است خوشبینی هست خوشبینی هستن بله خوشبینی هستن بسیار تشکر خسر. اگر گپ باقی مانده باشه در رابطه به همین موضوعی که من اینجا پیش شما آمدم امروز کمره در خدمتتون هستم تشکر سلامت باشین وقت خوش داشته باشین بسیار تشکر خیر باشین بسیار تشکر زنده باشین